کابل ته د عبدالرشید دوستم راتګ لپاره چمتواله. عبدالرشید دوستم د هند له سفر وروسته کابل ته راځي او له ولسمشر غنی سره د شمال پر امنیت خبرې کوي. دقیقا تا چند روز نزدیک جلال ما منبرم و شاه عبدالرشید دوستم به کابل حضور خواهند یافت و با رئیس جمهور افغانستان روی مسائل کلان امنیتی صحبت خواهند داشت. د میلاد النبی پاړه غونډه کې د ولسمشر غنی خبرې. ولسمشر وایي هغوی چې د دین ادعا کوي یوازې له امریکا سره توافقنامه ورته اهمیت لري. هغه خلکو چې دعوا کوله چې شل کاله په دین باندې درېدلي نن وایي نه د امریکایانو پیمان او هغه هم چې مفاهمه ده له دوی ته اهمیت تر ده د قرآن شریف له احکامو شریعت نه دان دا کسو دا میدان. او فرانسه کې د چړې په وسیله برید. راپورونه وایي برید کې درې کسان وژل شوي او څو نور ټپیان. سلامونه، وخت مو په خیر. وس هم بشپړ خبرونه. از محمد وسیم وصالیم. عبدالرشید دوستم نږدې ورځو کې کابل ته راځي او له اشرف غنی سره د شمال امنیتي وضعیت په اړه خبرې کوي. ویل کېږي چې د عبدالرشید دوستم امنیتي ساتونکي او هغه ته نږدې کسان چې شمیر یې شاوخوا 1500 تنو ته رسیږي په څو پروازونو کې له شبرغان څخه کابل ته راغلي او په پام کې ده چې دوستم هم تر راتلونکو دوه ورځو کابل ته راشي او د سرالا قمندان مرستیال په توګه د اعلان تر څنګ به د شمال پر امنیتي وضعیت هم خبرې وکړي. د عبدالرشید دوستم دفتر وایي چې له ولسمشر غنی سره د مارشال دوستم د ملاقات یو هدف د افغانستان د شمال امنیتي وضعیت په اړه خبرې کول دي. د چارو شنونکي وایي کابل ته د عبدالرشید دوستم راتګ او له ولسمشر غنی سره ملاقات هغه اندېښنې تقویه کوي چې افغان حکومت د هند په مرسته د افغانستان شمال کې د طالبانو خلاف جبهه جوړوي او د ملیشا سازی هڅې کوي. تر دې مخکې عبدالرشید دوستم او د بلخ پخوانی والی عطا محمد نور له هندي چارواکو سره کتلي وه او ویل کېږي چې د عبدالرشید دوستم او ولسمشر غنی ترمنځ روابط هم د هند په منځګړیتوب بیرته جوړ شوي دي. د افغانستان په شمال کې د طالبانو خلاف د یوې نوې جبهې جوړېدو او ملیشه جوړونې په تړاو تر راپورونو وروسته ټاکل شوی د ولسمشر پخوانی لومړی مرستیال عبدالرشید دوستم کابل ته راشي او له ولسمشر غنی سره وګوري. کابل نیوز ته د رسېدلو معلوماتو له مخې د عبدالرشید دوستم ساتونکي او هغه ته نږدې کسان چې شمیر یې شاوخوا 1500 کسانو ته رسیږي په بېلابېلو پروازونو کې له شبرغان څخه کابل ته راغلي او ټاکل شوی عبدالرشید دوستم هم تر راتلونکو دوو ورځو له سلو نورو کسانو سره کابل ته راشي. د مارشال عبدالرشید دوستم دفتر وایي چې نوموړی به له ولسمشر غنی سره د افغانستان د شمالي ولایتونو د امنیتي وضعیت په اړه خبرې وکړي. دقیقا تا چند روز نزدیک جلال ما محترم و شاه عبدالرشید دوستم به کابل حضور خواهند یافت و با رئیس جمهور افغانستان روی مسائل کلان امنیتی صحبت خواهند داشت. عبدالرشید دوستم ته نږدې کسان وایي چې نوموړي څو ځله د افغانستان شمالي ولایتونو د امنیتي مسؤلیتونو غوښتنه کړې وه چې پخواني حکومت رد کړې وه، خو اوس د لومړي ځل لپاره ولسمشر غنی له دوستم سره توافق کړی چې د افغانستان شمال امنیت په اړه به ورسره خبرې وکړي. ویل کېږي چې ولسمشر غنی به د افغانستان شمال کې ښاغلي دوستم ته د یوې قول اردو په کچه اختیارات او مسؤلیتونه ورکړي. د چارو شنونکي وایي کابل ته د دوستم راتګ او له ولسمشر غنی سره یې ملاقات هغه اندېښنې تقویه کوي چې افغان حکومت په داسې حال کې چې د امریکا لخوا د سولې هڅې روانې دي، د هند په مرسته د افغانستان شمال کې د طالبانو ضد جبهه جوړوي او د ملیشه سازۍ هڅې کوي. شنونکي وایي د افغان حکومت لخوا د یو بهرني هیواد په مرسته د ملیشو جوړول او د طالبانو خلاف جبهې رامنځته کول د سولې له پروسې سره د مخالفت اقدامات دي چې ډېر خطرناک عواقب درلودی شي.
در این حکومتی که دو سال از عمرش گذشته، حکومت مشارکت ملی، این بیشتر روی زبان ها آمده و عملا کارش جریان داره و کشورهای هم این پروسه را و این پروژه را حمایت میکنن. ولی باور ما این هست که با مسلح سازی مردم خاطره خوبی از گروه های مسلح غیر مسئول ندارن، از گروه هایی که در واقع در افغانستان در گوشه و کنار از افغانستان یا فعالیت میکنن زیر نام خیزش های مردمی یا نیروهای خودی. این خوبش همین هست، اینها قاعدمند بشن، ساختارمند بشن. متاسفانه از این کړی از این جهتونه د ملیشو د جوړولو لپاره هڅه کوي، او ځینې خارجي هیوادونه د دې هڅې لپاره چې په افغانستان کې سوله قائم نشي، سوله را نشي په افغانستان کې، د ملیشو جوړولو لپاره د دې روان نه دوی حمایت کوي. تر دې مخکې عبدالرشید دوستم او د بلخ پخوانی والی عطا محمد نور هم له هندي چارواکو سره په پرله پسې توګه کتنه کړې وي، او ویل کېږي چې د عبدالرشید دوستم او ولسمشر غني ترمنځ روابط هم د هند په منځګړیتوب جوړ شوي دي. تازه د جنبش ګوندغړي او جنرال دوستم ته نږدې میرمن پریسا شمس سادات د بلخ ولایت لپاره د والي مرستیال په حیث ټاکل شوې، او په پام کې د ولسمشر غني کاغلي دوستم ته نږدې نور کسان هم یو شمېر ولایتونو لپاره معرفي کړي. د ولسمشر غني او مارشال دوستم ترمنځ د لیدنو او توافقاتو په اړه خبرونه داسې مهال دي چې د افغان سولې لپاره د امریکا ځانګړي استازي زلمی خلیلزاد په تکرار د سولې د تخریبونکو هیوادونو یادونه کړې، پرته له دې چې نومې واخلي. ولسمشر غني هم د سولې مذاکراتو په نتیجه کې د نوي حکومت له جوړېدو اندېښنه لري، او جنرال دوستم خو له پخوا له طالبانو سره د دښمنۍ سابقه لري. زلمی خلیلزاد او جنرال سکاٹ میلر د طالبانو د قطر دفتر له مشر ملا برادر سره کتلی دي. طالبانو د قطر دفتر وایي چې ملا برادر له زلمی خلیلزاد او افغانستان کې د غوث ملاتړ ماموریت قماندان جنرال سکاٹ میلر سره د دوهې توافقنامې پر اهمیت او د هغې د ټولو مادو په ښه او پوره تطبیق، لکه د طالبانو د پاتې بندیانو خلاصون، د تورو لیستونو ختمول او ورته نورو مواردو خبرې کړي دي. طالبان وایي چې په دې لید کې د عملیاتو د زیاتوالي پر عواملو باندې چې یوې د را خلاص شوو بندیانو په کورونو د چاپو وهل دي هم خبرې شوي دي. په ورته مهال لا هم د افغان دولت د مذاکراتي ټیم څلور غړي چې کابل ته راغلي دي تر اوسه بیرته دوهې ته نه دي ستانه شوي. د چارو شنونکي وایي چې د طالبانو او افغان دولت له لوري د مذاکراتو د ځنډېدو علت دا دی چې دواړه لوري د امریکا د ولسمشرۍ ټاکنو نتایجو ته په تمه دي. دوحه کې د سولې بین الافغاني مذاکراتو کې د رامنځته شوي بنبست او د تاوتریخوالي زیاتوالی هغه موارد دي چې زلمی خلیلزاد اړ کړی څو دوحه کې د مذاکراتي ټیمونو له مشرانو سره وګوري. د طالبانو د قطر دفتر وایي چې زلمی خلیلزاد او افغانستان کې د غوث ملاتړ ماموریت قماندان جنرال سکاٹ میلر پرون د قطر دفتر له مشر ملا برادر سره مجلس کړی دی. طالبان وایي چې په دې مجلس کې د دوهې توافقنامې پر اهمیت او د هغې د ټولو مادو په ښه او پوره تطبیق، لکه د طالبانو د پاتې بندیانو خلاصون، د تورو لیستونو ختمول او ورته نورو مواردو باندې خبرې شوې دي. په ناسته کې د دواړو لویو ترمابین د شوې توافقنامې په اهمیت او ارزښت خبرې وشولې، او د نوموړي توافقنامې د ټولو موادو په صحیح عملي کولو او ښه توګه تطبیقولو په اړه خبرې وشولې، لکه د افغانستان اسلامي امر د پاتې زندانیانو د خلاصون موضوع، د تورو لیستونو د ختمولو موضوع. د طالبانو د قطر دفتر همداراز وایي چې په دې لیدنه کې افغانستان کې د عملیاتو د زیاتوالي پر عواملو باندې چې یوې د راخلاص شویو بندیانو په کورونو چاپو وهل دي هم خبرې شوې دي. دوی په زندانونو کې له طالب بندیانو سره ناسم چلن او بمباری د توافقنامې خلاف عمل بللی دی. ناسه کې د عملیاتو په زیاتوالي هم خبرې وشولې، او د هغو د عواملو او اسبابو یادونه وشوله، لکه د شهیدانو جسدونو ته سپکاوی چې د ټولو بشري اصولو او نړیوالو قوانینو او د اسلام د مبارک دین د اصولو خلاف عمل دی، او همدارنګه له زندان څخه د رخص شویو زندانیانو په کورونو چاپې وهل، د هغوی شهیدانول، د هغوی د کورنیو غړو شهیدانول، او په زندانونو کې له زندانیانو سره غیر انساني او غیر اسلامي چلن کول. په ورته مهال د افغان دولت د مذاکراتي ټیم څلور غړي فوزیه کوفي، کلیم الله نقیبي، متین بیگ او سید منصور نادری چې کابل ته راغلي تر اوسه بیرته دوحې ته نه دي ستانه شوي. د چارو شنونکي او د سولې له پروسې باخبره کسان پر دواړو لوري نیوکه کوي چې د خپلو ګټو لپاره یې جګړه روانه کړې او مذاکرات یې ځنډولي دي.
دوی وایي چې دواړه لوري یوازې د امریکا د ولسمشرۍ د انتخاباتو نتایجو ته سترګې په لاره دي. ټول انتظار کې د امریکا د نومبر د دریمې د انتخاباتو چې هغه کیسه نتایج مخې ته راسي. ځینې خلک دا سوچ کوي چې کېدی شي که ډونالډ ټرمپ ماتې وخوړل کېدی شي د امریکا په پالیسیو کې بدلون راشي. اصلي لامل یې همدا دی چې د همدغې لارې خلک غواړي چې د سولې په مذاکراتي میز کې خپل سهم زیات کړي او په دې صلح په یو سامي شرکت اوښتي ده. د افغان سولې په برخه کې د امریکا ځانګړی استازی زلمی خلیزات او د امریکایي ځواکونو قومندان جنرال سکاټ میلر په داسې حال کې له ملا برادر سره ګوري چې په کور دننه جګړو شدت پیدا کړی او تازه تر هلمند وروسته د کندهار ولایت په ځینو ولسوالیو کې جګړې روانې دي. ولسمشر غنی وایي هغوی چې شل کاله د دین ادعا درلوده نن ورته له امریکا سره توافقنامه اهمیت لري. اشرف غنی چې ملي دفاع وزارت کې د میلاد النبی په اړه جوړې شوې غونډې ته وینا کوله طالبانو ته په اشاره ویل چې شل کاله یې د دین ادعا کوله خو اوس مذاکراتو کې له امریکا سره شوې توافقنامه اساس ګڼي په داسې حال کې چې افغان دینی عالمان په اسلامي اصولو مذاکرات غواړي. ولسمشر همداراز وایي چې د وینې تویدل جایز نه دي او سره دې چې د مخدره موادو قاچاق د شریعت له پلوه جواز نه لري خو ځینې بیا د ځان لپاره مجبوریت ګڼي. ولسمشر غنی د اسلام د ستر پیغمبر د میلاد په مناسبت جوړ شوې غونډې ته پر سیاسي مسایلو هم خبرې وکړې. اشرف غنی دی غونډې ته د خبرو پر مهال ظاهرا طالبانو ته په اشاره ویل چې له امریکا سره د سیاسي توافقنامې پر ځای پر اسلامي اصولو افغان لوري سره مذاکرات وکړي. غنی وایي هغوی چې شل کاله په دین د درېدو ادعا کوله اوس د اسلام پر ځای له امریکا سره سیاسي توافقنامې ته اهمیت ورکوي. هغه خلکو چې دعوا کوله چې شل کاله په دین باندې درېدلې نن وایي نه د امریکایانو پیمان او اغم چی مفاهمه ده لدوی تا اهمیت تر ده ده قرآن شریف لحکام و شریعت نه دانه دا کسو دا میدان راسته یومو گولمای کرام سر او غگی گوی او ایمو گولمای کرام دی چه نن لکه چه نن خپل امنیتی و دفاعی کوه و چنکی که ناستلی دی ال تا خپل خواین دورون و چنکی که ناستلی دی. غنی یو ځل بیا ټینګار کوي چې افغانستان مسلمان ملت لري، نظام بشپړ اسلامي دی او افغان دولت اسلام د هر معضلې حل لاره ګڼي او هیڅوک د افغانانو اسلامي هویت اختطاف کولای نشي. ما ملت مسلمان و نظام اسلامي داریم و اسلام از راه اساس و حل هر نوع معضله و مسئله میده. اسلام هویت ماست، هیچ کس از ما این هویت را اختطاف کرده نمیتونه. ولسمشر غنی دی غونډې ته د خبرو پر مهال ویل چې له شرعي پلوه د مخدره موادو تولید او قاچاق هیڅ ډول جواز نه لري خو ځینې بیا خپل مجبوریت ګڼي. وینه جایز نه ده، دا عجبه ده. څوک د فساد اتهام دي چې څلوېښت قاچاقبرانو باندې پیسې اخلي چې خلاصې کړي، یو د دې قاچاقبرانو په نامه د طالب نه ونیول سوی. څوک قاچاق د تولید مواد مخدره او قاچاق د مواد مخدره مجبوریت ګڼي، پیږي چې شرعي نه ده، پیږي چې اجازه نه ده، نو دلته خبره په دې کې ده چې باید په اساسي توګه راست. ولسمشر غنی داسې مهال د طالبانو څخه په اسلامي اصولو د مذاکراتو غوښتنه کوي چې تر دې مخکې طالبانو ویلي و چې له امریکا سره د دوی توافقنامه د قرآن او سنت په اساس ده او له همدې امله دوی د دوحې تړون د بین الافغاني مذاکراتو اساس بولي. تر هلمند وروسته کندهار کې جګړو زور اخیستی او د ارغنداب ولسوالۍ ډېرې سیمې طالبانو نیولې دي. د ارغنداب ولسوالۍ اوسیدونکي وایي چې جګړه له تیرو څلور ورځو راهیسې پیل شوې ده او له امله یې سلګونه کسان له خپلو کورونو بې ځایه شوي دي. د کندهار سیمه ییز چارواکي وایي چې د وسلوالو پر ضد هوایي او ځمکني عملیات پیل کړي او دوی له دې امله عملیاتو ورو پر مخ وړي چې ملکي خلکو ته زیان ونه رسیږي. بل پلو له اروزګان څخه د خبرو شو راپورونو له مخې وسلوالو طالبانو د دغه ولایت د دهراود ولسوالۍ ډېرې سیمې نیولي خو تر اوسه چارواکو په دې اړه څه نه دي ویلي.
دا هغه کورنۍ دي چې د کندهار ولایت ارغنداب ولسوالۍ کې د جګړو له امله له خپلو کورونو راوتلې دي او د جګړې له ویرې امن سیمو ته پناه وړي. د کندهار په ارغنداب ولسوالۍ کې د جګړو له امله زیاتې کورنۍ بې ځایه شوي او ځینې د دواړو لورو د جګړې ترمنځ په کلیو کې بند پاتې دي. هغه کسان چې له کورونو وتلي وایي ډک کورونه یې پاتې دي او اوس د سرپناه ځای هم نه لري. نن خو نو ګډ په غارې وي بله ګره په چوغو جي راوتای نه سي لارې بندي جي ټکان شروع جي بله حکومت توجه نه ورته کوي چې راوې باسي دوی وایي د وسلوالو شمیر زیات دی او دوی ته یې د خوندیتوب لپاره له کورونو څخه د وتلو ویلي خو اوس یې ډک کورونه ښځې ماشومان سپینګیري حیوانات او د انارو ډک باغونه پاتې دي. دمګړی د کندهار د ارغنداب ولسوالۍ په تابین جوی لاهور بابرو خسرو چهار غلبې شیون او د روتها غاړې په ګڼو کلیو کې جګړه روانه ده. د سیمې خلک د سولې د مذاکراتو پر مهال دا ډول سختو جګړو اندېښمن کړي. دواړه طرفونه باید سرکښینی ورته جنگ څنګه کوي سرکښینی خپله موافقه سره وکړي سره جوړی کې مسلمان او مسلمان دي سره اخته دي کافر نسته کافر ما بنس کړي پر نه موږ په اکشنان دا څه وکړي او موږ ځوانان دراو تی د شهر په دا شروع سم جا چې ما جته راوت له سر ته ځوان اترې بل را وس کلی خالي کې موږ شو اکشنان دوری وسه زیات خلک لا خاص لا سګام لا واس چې وسه به شه دغه وته. د کندهار ولایتي مسولین وایي د وسلوالو پر ضد یې پراخ عملیات پیل کړي او ډیر ژر باندې ولسوي سیمه بیرته له وسلوالو پاکې کړي. د کندهار والی وایي وسلوالو د سولې د خبرو په جریان کې د عامه تاسیساتو د تخریب ترڅنګ تر شل زیات موټر بمونه او پر ولسوالۍ و ډلیزې حملې کړي خو دوی یې د مخنیوي لپاره لاس په کار دي. اسفانه دو خپل بریدونو ته ډیر زیات هغه ورکړی ده ازدیادې کړی ده. یوازې په تیره یوه نیمه میاشت کې تقریبا د شلو نه اضافه موټر بمونه دو په مختلفو سیمو کې د کندهار په ولسوالۍ کړي چې دا د ټول افغانستان که تاسې جمع کړي د هغې نه اضافه دي. ولې په مقابل کې د منګه سرتیری الحمدلله امنیتي دفاعي ځواکونه د افغانستان په میړانه جنګیږي. د کندهار ارغنداب کې دغه جګړې داسې وخت دی چې ویل کېږي ارغند او ځینو نورو ولسوالیو کې د امنیتي سرتیرو خیالي تشکیلات د دې سبب شوي چې طالبان سیمې ونیسي. د هرات په مرکزی زندان کې د نښتې لامل دوه تنه وژل شوي او اتلس نور ټپیان شوي دي. د هرات امنیتي چارواکي وایي چې تېره شپه د هرات ولایت په زندان کې د زندانیانو او امنیتي کسانو ترمنځ نښته شوې چې لامل یې دوه جسدونه چې یو پولیس او یو زنداني دی ترې روغتون ته انتقال شوي دي. چارواکي ویلي چې تېره شپه د هرات زندان په پنځم بلاک کې د پولیسو او زندانیانو ترمنځ د ټلیفونونو د ټولولو پر سر نښته شوې چې د شپې تر ناوخته پورې دوام درلود خو وروسته اضافي سرتیری ورغلی او وضعیت آرام کړی دی. طالبانو په یوه اعلامیه کې ویلي چې د هرات زندان کې امنیتي سرتیرو پر بندیانو ډزې کړي چې لامل یې لس بندیان وژل شوي او دوه ویشت نور ټپیان شوي دي. دینی عالمان وایي د اسلام د ستر پیغمبر لار د سولې لار و او باید تعقیب شي. د جمعیت اسلامي له لوري د میلاد النبی له ورځې د نمانځنې په هدف جوړې شوې غونډې ته دینی عالمانو د اسلام پیغمبر حضرت محمد صلی الله علیه وسلم پر کړنو خبرې وکړې او د فرانسې له لوري د اسلام پیغمبر کاریکاتور خپرولې اسلام ستیزي وبلله او د مسلمانانو ترمنځ د یووالي غوښتنه وکړه. دې غونډې ته د جمعیت اسلامي مشر صلاح الدین ربانی هغه وخت را رسیدله چې سولې لپاره کار وشي او هیڅ چاته اجازه ورنکړل شي سو د افغانانو پر وینو سوداګري وکړي. د اسلام ستر پیغمبر حضرت محمد صلی الله علیه وسلم د ربیع الاول میاشتې په 12 نیټه په مقام اعظم کې دنیا ته سترګې وغړولې چې په سلویخ کلنۍ کې باسط ته ورسید او د 13 کلونو په عمر د همدې ربیع الاول میاشتې 12 نیټه باندې له نړۍ سترګې پټې کړې.
جمعیت اسلامی په خپل مرکزی دفتر کې د اسلام د ستر پیغمبر حضرت محمد صلی الله علیه و سلام له میلاد څخه نمانځنه وکړه. د جمعیت اسلامی مشر صلاح الدین ربانی د اسلام د ستر پیغمبر لار د سول لار یادوي او وایي چې د سول رامنځته شوی فرصت څخه د هم سمه استفاده وشي. ربانی وایي چې د سول لپاره د کار وشي، افغان وژنه دی ودرېږي او تر دې وروسته باید هیچا ته اجازه ورنکړل شي څو د افغانانو په وینې سوداګري وکړي. زمان آن فرا رسیده است که با اقتدا به پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم صلح‌خواهی خیش برای صلح و آشتی شرافتمندانه، صادقانه و عادلانه در کشورمان تلاش کنیم و نگذاریم بیشتر از این خون فرزندان این سرزمین بریزد. لدی سره بیا د دغه ورځ منځغونډه ته یو شمیر ویناوالو د فرانسې لوري د نبی کریم صلی الله علیه و سلم د کاریکاتور جوړول په سختو ټکو وغندل. دوی وای چې په دې ورستیو کې په غربي او اروپایي هیوادونو کې اسلام ستیزی او پیغمبر ستیزی زیاته شوې چې دا کار په نړۍ کې د مسلمانانو له احساساتو سره لوبې کول دي. دوی وای چې د بیان ازادۍ ته درناوی لري خو په دینی مقدساتو او د بشریت ناجی ته د سپکاوی عمل نشي زغملای. امروز در غرب یا در اروپا یا در برخی از حلقات در غرب به نام اسلاموفوبیا و اسلام حراسی یاد می شود و در شکل مصادیق و در شکل اهانت به پیغمبر اکرم علیه السلام و مقدسات مسلمانان دیده می شود. احساسات و عواطف 1 میلیارد انسان روی زمین تو آزرده بسازی، جریحه دار کنی. جایگاه پیغمبر اسلام در قلب هر مسلمان و خاصتا در قلب هر افغان چیزی است که بحث منفی را تحمل نمی کند. حضرت محمد صلی الله علیه و سلم د 501 میلادی کال د دوشنبه ورځ د ربیع الاول په 12مه نیټه په مکه مکرمه کې دنیا ته سترګې وغړولې او وروسته له زیږیدنې شپږ کلنو چې مور یې بی بی آمنه بنت وهب وفات شوه او پاتې کرنۍ کې نیکه عبدالمطلب وفات شو چې د رسول الله صلی الله علیه و سلم روزنه بیا د هغه تر ابو طالب پر غاړه واخیسته. نبی کریم صلی الله علیه و سلم د 13 کلونو په عمر د ربیع الاول میاشتې په 12مه نیټه وفات شو چې اوس مهال مزار مدینه منوره کې موقعیت لري. د اروپایی د پارلمان یو غړی وایي چې اروپایی ټولنې افغانستان کې د جګړې په دوام سره اروپا ته د مهاجرتونو کچه لوړه کړې ده. کلیر دیلی چې د کرویشیا پولیسو لخوا د یو شکنجه شوي افغان پناه غوښتونکي عکسونه د اعتراض په توګه د پارلمان مخې ته راوړي وایي چې غواړي د نوموړي غږ د اروپایي اتحادیې تصمیم نیونکو ته ورسوي. د اروپایي ټولنې دغه استازی چې د کډوالو د حقونو ملاتړې هم ده د اروپایي هیوادونو په سرحداتو کې د کډوالو د شکنجې په تړاو یو لیک هم لیکلی او په دې لیک کې د مهاجرتونو له حقونو دفاع کړې ده. اروپایي پارلمان یوې غړي او د هغې پلویانو افغانستان کې د جنګونو دوام له امله اروپایي هیوادونو ته د مهاجرتونو کچې لوړېدو او د کډوالو حقونو دفاع په هدف اعتراض کړی. کلیر دیلی چې د کروشیا پولیسو لخوا د یو شکنجه شوي افغان پناه غوښتونکي عکسونه د اعتراض په توګه د پارلمان مخې ته راوړي وایي چې غواړي د نوموړي غږ د اروپایي اتحادیې تصمیم نیونکو ته ورسوي. نوموړي وایي چې اروپایي ټولنې ته د نړۍ هیوادونو په جګړو کې ښکېلتیا سره اروپا ته د مهاجرتونو کچه لوړه کړې ده. د اروپایي وګړو د مالیو پیسې له بشري حقونو څخه په سرغړونو کې مصرفېږي چې د دغه کار مخه باید ونیول شي. دغه راز اروپایي هیوادونه د نورې نړۍ په جګړو او ناامنیو کې ښکېل دي او دغه کار د دې لامل شوي چې د دغو هیوادونو اتباع د خوندیتوب لپاره اروپا ته راشي. کلیر دیلی چې له 2019 کال راهیسې په اروپایي پارلمان کې د ایرلنډ هیواد استازی ټاکل شوی اروپایي اتحادیې کې د کډوالو له ملاتړو څخه ده. نوموړي همداراز د اروپایي هیوادونو په سرحدونو کې د کډوالو د شکنجې په تړاو یو لیک هم لیکلی او په دې لیک کې د مهاجرانو له حقونو دفاع کړې ده.
موږ دلته د دې لپاره راټول شوي یو چې د اروپایي کمیسیون څخه د کرواسیا د حکومت خلاف اقدامات غوښتنه وکړو. د کرواسیا حکومت له بشري حقونو او نړیوالو قوانینو په سرغړونه او دغه راز له بې وسه کډوالو سره په زور زیاتې تورن دي. دلته د دې لپاره راټول شوي یو چې دا موضوع د اروپایي کمیسیون تر غوږونو ورسوو. د اروپایي پارلمان دغه استازی داسې مهال په اروپایي هیوادونو نیوکه کوي چې افغانستان کې د جګړې په اوږدولو سره د مهاجرتونو کچه لوړه کړې ده او دوحه کې د سولې مذاکرات له نامعلوم برخلیک سره مخ کړي دي. اوس هم ورځو بهرنیو خبرونو ته. د فرانسې په نیس ښار کې د چاډې په برید کې درې کسان وژل شوي دي. پولیس وایي د نیترو دام کلیسا مخې ته په دغه برید کې څو کسان پکې ټپیان شوي هم دي. رپورټونه وایي بریدګر په ټپي حالات کې تر نیول کېدو وړاندې په دې توانېدلی چې له یوې ښځې سر پرې کړي او دوه سړي د چاډې په ګزارونو ووژني. د نیس ښاروال دا ترهګریز برید بللی دی. په ورته وخت کې پولیس وایي د نیس برید څو ساعته وروسته یې سویلي اونیون ښار ته نږدې یو بل مشکوک کس هم د دې لپاره په ډزو وژلی چې وسله ورسله وه او لارویان یې ګواښلي وه. فرانسه کې دوه اونۍ وړاندې یو چچنایي توکمه سړي د تاریخ له یو ښوونکي په دې تور سر غوڅ کړ چې ګواکې ټولګي کې یې زده کوونکو ته د اسلام د پیغمبر کاریکاتور ښودلی دی. د فرانسې ولسمشر ایمانویل مکرون دا کړنه وغندله خو څرګندونې د اسلامي هیوادونو د مشرانو او اتباعو له غبرګون سره مخ شوي دي. او د امریکا د فدرالي سیډنو اداره وایي د دغه هیواد په روغتونونو سایبری بریدونه کیږي. اف بی آی د امریکا د روغتیا او بشري خدماتو له وزارت سره په یوه ګډه اعلامیه کې ویلي دغو بریدونو د کرونا وبا پر وړاندې مبارزه او د روغتیا برخه کې خدماتي چارې له ستونزو سره مخامخ کړي دي. په اعلامیه کې راغلي چې هکران د مریضانو اړوند اسنادو ته د زیان اړولو ترڅنګ د اطلاعاتو د پټولو هڅې کوي. دوی که څه هم نه دي ویلي چې دغه بریدونه څوک کوي خو امریکایي رسنیو وار له مخه د روسي نوم یاد کړی دی. د کابل نیوز درنو لیدونکو مهم او وروستي خبرونه همدومره. له پاملرنې مو مننه. تر بیا ښه وخت او پیچ.